Subscribe Naimullah Khan Dervi Official and press the bell icon for more videos. Assalamu alaikum dear followers. نن وا د هفتې ورځ په سکول کې یو سلا وکړه چې زه به خو چېرته به ځو. نو مشتاق صاحب په مشوره باندې یو دا سلا وکړه چې شینګرو ډنډ ته به ځو او انشاءالله ټول به ځو. چونکې تاسو ته دې معلومه وي چې کله هم چکر برابریږي نو څه ناڅه مسله پکې چاته پیښیږي. نو په دغه هیله باندې ما مشتاق صاحب او حبیب صاحب تیار شو. دوه په دوه موټر سایکل باندې کېناستو. مشتاق صاحب له ځان سره خپل ملګری هم را روان کړو. د شینګرو په لاره روانو. دا د منګلور ښایسته نظارې، پوخ روډ، د شفتالانو باغونه، د هریالي، دا د قدرت یو ښکلا ده چې د انسان ذهن د دې سره تازه کیږي. موږ د دې نه مستفید کیدو او مخ په وړاندې روان وو. تاسو یې راسره وګورئ. بله تاسو ته دې پته وي چې خوراک زما بدې شي. د خوراک د لاسه خو اکثر مونږ ناکامه یو. نو مشتاق صاحب ته مې سلا وکړه چې ډېر ټایم به مونږ د نیچر سره سپینډ کړو، نو مونږ ته پکار دي چې مونږ ځان له تیار خوراک راوړو. نو د حبیب صاحب په مشوره باندې مونږ ځان له مغل بریاني راواخیستله او فروټ به مونږ په شینګرو کې راواخلو. الحمدلله د خېټې کار خو شو، خو اوس ځای ته رسېدل دي. او په اخره کې د دې نظارو او د دې پوخ روډ نه پس چې مونږ راورسېدو، دومره موټر سایکلې ولاړې وې. ما خو وایه که چېرته د عمران خان جلسه ده او هغه د جیل نه رازاد شو. خو څه ګورمه چې یو ښایسته ابشار را بهیږي په یو دنګ چړ کې، او یو ګرانه لار ده او دنګې دنګې کمرې دي چې سړی ورته ګوري نو ټوپۍ ترې هلته وي. مخکې زه راغلی ومه، دلته هوټلو څه کنسپټ نه و. اوس که تاسو وګورئ نو دلته تقریبا 4-5 هوټلې انډر کنسټرکشن دي چې دا به په دې کال په اخره کې یا به په دې کال کې کمپلیټ شي. نو بیا تاسو د شپې پروګرام هم دلته کولی شئ. او فاینلی راورسېدو دغه ښایسته ځای ته چې ګرینري وه، واټرفال و او یو ښکلی تالاب و چې دا یې په سیمټو کې رابند کړی و. خو مشتاق صاحب وایي چې په نهره ګېډه باندې دا نظارې خوند نه کوي. نو موږ وایو راځئ چې شروعات د خپلې بریانۍ نه وکړو، چونکې بریاني موږ په هټ پاټ کې راوړې وه. نو هغه شانتې فلیور او هغه شانتې ګرمه وه، نو موږ ته یې څه تکلیف را نه کړو په ګرمولو کې. په دې چکر کې موږ خپل قاري صاحب ډېر زیات مس کاوه چې د هغې حصه یو پلیټ موږ مشتاق صاحب ته ایکسټرا وویل چې دا یو ایکسټرا موږ له راکړه چې د هغې حصه پکې موږ وخورو. بیا قاري صاحب په سټاف روم کې لګیا و چې تاسو زما حصه ماله ولې نه راوړه، خو چونکې بیا موږ کار کړی. حبیب صاحب ډېر یو خوندور او یو ګپشپي انسان دی چې هغه ووایي چې نه څنګه موږ بریاني خورو. ما ته ویل ته ورته فروټ صفا کړه چې ډایرکټ پسې په دې هم شروع وکړو چې د خېټې دا کار چې کوم دی دا ختم. او تاسو ته دې پته وي چې زما خو خوراک ډېر زیات بدې شي. دا و خټکي چې دا موږ د میلمه په فرمایش باندې راغستي وو، نو هغه ډېر زیات خوندور و. هغه بینې تېر چاپېر خلک حیران کړل، هر چا به زموږ په پلیټ برګ برګ کتل. د خوراک حصه ختمه شوه. موږ ګرمۍ وهلي خلک وو. موږ ډایرکټ د ابشار لاندې لاړو، چونکې دا ځای ډېر خطرناک دی. په دې کې سلایډینګ هم کېږي او کمر هم د بره نه راځي. خو موږ وایو نه، موږ ګرمۍ ډېر خراب کړې وي چې کم سے کم لږ ډېر پشم خو راباندې د اوبه ولګي که نه. دا د ښایسته نظارې واټرفال چې کوم ښه په پوره هایټ باندې راولېږي، چې کله هم لاړئ نو دې ځای ته خامخا لاړ شئ.
دا زما سره درانه ملګري حبیب صاحب او مشتاق صاحب دي. ما چې تاسو زه په مینی ولاګ کې راولم او ځان یې داسې تیار کړو لکه دوی چې شینګرو ډنډ ته چکر له راغلي. نو ډېر زیات خوشحاله او سن سیټ ټایم و، نور په ښکته کېدو. نو ما ورته یو ریکویسټ وکړو چې لږ خاندئ، خوشحالېږئ، تاسو چکر له راغلي، داسې د غم ځای خو نه دی. نو وروره زما وینا او د هغې خندا بیا په ډبل. بیا مې ورته ریکویسټ وکړو چې وروره زه خو دغه یم، ستاسو سره د چکر یو ملګری یم، نو ما هم په دې ویډیو کې راولی. نو دوی ته د زما یو ټپه ډالۍ وي چې ملګرو خاندئ، خوشحالېږئ او دنیا همیش وي یاران کله کله وي. مشتاق صاحب او حبیب صاحب چې چونکې و هغوی د ابشار لاندې نه وتلي، ځکه چې هغوی تصویران نه ایستل، صرف پوزونه یې بدلول را بدلول. نو چې څنګه زما خواته راورسېدل، ما یې راشئ د ټولو نه ښکله او حسینه نظاره دا ده چې تاسو د ابشار لاندې لاړ شئ او د ابشار هغه بیوټي وینئ چې په کم کې په انسان باندې د هایټ د وجې نه پشم لګي. نو د ابشار لاندې مې بوستل او دغه ښایسته نظارې مې ورته وښودې چې د ابشار ښایسته ښکلا دا ده چې په تا باندې د ابشار د اوبو پشم ولګي. چونکې ګرمي وه او خوند یې دغلته ډېر کو او د دې ځای نه د راتلو زړه د هېڅ چا هم نه کېدو، خو یاره دا وه چې د بره نه کمرې راځي د کر کروندې ټایم. او بس ته په دغه ځای به یې پرېږدو، ډېرې ټپې خلک قمقلو ته کوینه. او د دې ټپې سره موږ خپل پروګرام راغونډ کړو، خو چونکې ما وې چې راشه ته یوازې ځان له موبایل څخه یو ځای کې کېږده او یو څو ځان له پوزونه پکې هم واخله. او په دقه ځای باندې مونږه دا سلا وکړه چې اوس ځان واپسۍ کې چارباغ آیسکریم ته رسولي. زړې مازدیګری و، نور په ښکته کېدو او مونږه مخ په وړاندې را روان شو. دا ډېر زیات زبردست ماحول دی، د منګلور او د معلم جبې د خړ خړ غرونه او زړې مازدیګری. نو تاسو چرته هم راځئ، نو د دې ځایګي نه دا سندراني تاسو ښه مخامخ لیدی شئ. روډ ډېر زیات کچه دی، تاسو کوشش کوئ چې داسې چیت ګاډی مه راولئ چې خراب درته نه شي. کوشش کوئ په موټرسایکل راشئ، تاسو به د ابشاره پورې تلی شئ یا فور ویل سوزه کوئ. او کله چې زه سنسټ وینم، نو ما ته پکې خپل کلی رایاد شي او نور مې د ټول عمر په ښار شي، نور مې د ټول عمر په ښار شي او یو مازدیګر به ترېنه خپل کلي ته وړم. او دا یو کس ته موږ ریکویسټ وکړو چې څلور واڼه په دې کیمره کې راوله. والسلام.